دي په سچي مجروح صاحب یې چې مو زار وخته دو لشکي او زدا محفل ماشي د تتازا کو درخواست وتا کو چې وتر پیرا منیتا کلا کلا پگر ما کے گڈے دلا سر پانجے کباب سے پٹھا پٹھا بدے پل پلا شڑلا وڑی کی چیو مجھے بوزے گڑے پورنو کے پولے وڑی کی چیو مجھے بوزے گڑے پورنو کے پولے دیکھرو پوچھو کو بودے سر جے بندے کو منڈو تا پیدلے سندرے بودے خوشی خوشی دی وزا کی سراوی علے آئے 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 چی پیغلش والے چی پیغلش والے دے پڑھ کی پیسا دے تو پیزا و تاڑلا چی پیغلش والے دے پڑھ کی پیسا دے تو پیزا و تاڑلا یو دے جی بودے یہ تو سیوزا بودا سی مڑا مڑا بغی دلا دیر فاندی کوا دے وڑی کولی رے جس دے بے غمائی وے دیر فاندی کوا دے وڑی کولی رے جس دے بے غمائی وے پوجیب کی مویوہ کنجا کنوا خو خالصے پر سویئے وے اے غام نصارا بلکل خبر نو کو آلوری پشائے وے ہائے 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 دسو شروز دے جاؤں دو نکھولا نکھا شولا بدلا دسو شروز دے جاؤں دو نکھولا نکھا شولا بدلا یو دیشی بودے ایسو سمزا بودا سی مرامڑا بدے دلا مجرو خٹکا تڈر سادا اے دے پرون خبرے ہوڑے مجرو خٹکا تڈر سادا اے دے پرون خبرے ہوڑے وقت نو سرا دے اخفل زوئی نتور لرے چیتا لوڑے بوداش بھی خویا تد موشن گندے کن خبرہ جوڑے آئے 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 تیار شاوی تا او زندگی دیر باندھے راگ للائی و بلا یو دیشی بودے کہ تو سلنا بودا سے مڑا مڑا بغی دلا یہ مزمنی تا تو کلا کلا پو غرما کے گڑے دلا دیر خواندی کواز چھ پٹا پٹا بودے کور پلا شا شدلا میرا سوڑیر دا وقت تانگ دی و یقینن چھے بندہ خواست پڑ دی مو یو چرګ چرګ کا مې شمې شعرې علامات کا مخ ته ځونو په وخت را اخه غړېږي نو زور چر څه پېښ کوم چې نه مړېږي نه راځي دې مو چر نه مړېږي نه راځي دې مو چر غړې پرې دې ډنګريږي دې مو چر دې چرګونو چې مجال دې ورکلو نو دې چرګونو چې مجال دې ورکلو نو هغه دوی نه اوس پټېږي مو چر چرگونو چی مجال دی ورطلو نو اگی زوی نووز پتیجی دی مو چرگ دو چرگان چی دی یو بل سارا پا جانگ تی پا پل کور کی رجا گی دی مو چرگ دل پا نیخ چا چرگ گردیجی دی مو چرگ دی و چرگ ننڈائیجی دی مو چرگ د ټول کور وګړي چکشي له هبتا تل چې بونګ وتا چې گیزي د مو چرګ شپاشي تیرا میر وخت دی سبوشي سیخ د کور نه غلېږي د مو چرګ د چرګونو تم جال ټول تویر شي په کوم زوي کې چې پتیږي د مو چرګ او ډیر چرګون دی چې زون د پکترا او په یو جام کې نه پړېږي مو چرګ دو چرگون چی دیو بل سر اپو جان کی بیتی کتا ویر رسی جی دی مو چرگ پا اصلی کیے دی چرگونو من سی تکری پا دی کار من دی پایی جی دی مو چرگ خو دنگل چرگ کتل پا مینہ مینہ کسی
دنگن چرکتا اصل پمینه مینه کسی خود صربتا ببریجی ده مو چرک یا عمر دا سومیاشت وی تا کس ہوئی چی بنار تمرا غدیجی ده مو چرک چی چرگون ده خالکو وینا پو بزور که ده مو سرگو که غریجی ده مو چرک سودوگر تا به ایس کلا ویر نکا کپومان گرون خرپیجی ده مو چرک او زه چې کور ته کله روشن د بهار نه استقبال تر مخکې کېږي د مو چرګ زه مجروح خټاک چې دامره په د ګرون یم نن ادب کې شاملېږي د مو چرګ خو جي د وخت تپېړو د مو چرګ دې حالات تر ورسوال چې نه مړېږي نه رغېږي د مو چرګ ریس په ریزې ډنګړېږي د مو چرګ ازنونه یې نه پوتې دې بودای شه اوس یې ټوخ وایي ورغېږي د مو چرګ او د چرګونو چې مچال دی تلو نه و هغې زوري نه اوس پټېږي د مو چرګ او دوه چرګون چې د یو بل سره په جنګ شي په خپل کور کې نه غږېږي د مو چرګ په څو میاشتو کې د می غوندې ګړګوت شه په څو میاشتو کې د می غوندې ګړګوت شه چې یا به نور څومره ټوغېږي د مو چرګ او نور چرګون به چې اوده اودای به ویش نور چرګون به چې اوده اودای به ویشو اوس یې ریزې نرویشېږي مو چرګ خو مجروح نه یم نا امیده خیر کا خدای کا بیا به ژوند تیار ګډېږي د مو چرګ ځکه چې وی چې ګرم نه دی کما سره دلبر خبرې نه کوي خوارو سره کله زورور خبرې نه کوي او زه چې تل ملګریو د مستۍ نه لرې ګرځم څوک په شورا کې د اختر خبرې نه کوي او سار دې که پرې کېږي په کې ویلې پریودونه کړي څوک چې میره شېته هدي سار خبرې نه کوي او ویلې په موسم کې د خزان په ژړو سار شولې ګل خولې بلبله کالو سار خبرې نه کوي او څوک وی چې کالو حالې دواړه سره یو نه څوک وی چې کالو حالې دواړه سره یو نه دغه سوای تا په منبر خبرې نه کوي او ډېر څه کې نکړې دي لګیې ږیره سپینه زو ځکه اوس مجروح یم.